اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زموږ د CCNP 12 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې موږ د OSPF پروتوکول سٹارټ اخلو او د نه مخکې موږ یې HRP سټډي کوو. نو راځو موږ اوس OSPF په اړه کې پیجنو او هغه په اړه کې موږ سټډي کوو. دا د OSPF اولې حصہ دا اولې پارت دی. خا د دې نه مخکې موږ HRP چې څنګه پیژاندو چې هغه یو ډاینامیک راوټینګ پروتوکول دی. دا غي کار سره چې هغه موږ په ډیوایس باندې کنفیګر کو او هغه خپل انفارمیشن چې کوم راوټر سره وسره داسې د نور سره شیر کی او یو بل سره ډیوایسز چې کوم دغه کمیونیکیشن وکي. هم دغه رنګ زموږ سره OSPF یو پروتوکول دی. دا ډاینامیک راوټینګ پروتوکول دی جست لایک ریپ او HRP ISIS شو. دا غي نه علاوه چې کوم دی موږ د دې خبره کړې و چې زموږ سره د پروتوکول سره ټایپس دي. یو IGP پروتوکول یو EGP پروتوکول دی. دا زموږ سره څه شی دی IGP پروتوکول دی او د دې نوم دی OSPF اوپن شارټیسټ پاث پاسټ. OSPF چې کوم دی دا زموږ سره څنګه یو پروتوکول دی. دا موږ په یو ډیوایس باندې کنفیګر کو، په یو راوټر باندې کنفیګر کو. دغه راوټر د نور خپل OSPF راوټر سره چې کوم دی د نتورک انفارمیشن شیر کی او یو بل سره نتورک انفارمیشن شیر کولو نه بعد چې کوم دی کمیونیکیشن سٹارټ شي. کلاینټس کمپیوټر چې دی یا نور سره نتورک اپلیکیشن دی نو هغه رن شي او زمونږ یو نتورک دا جوړولای شي. نو OSPF چې کوم دی دا موست پاورفل IGP پروتوکول دی، انټیریئر ګیټوي پروتوکول دی په دنیا کې او اوپن سټانډرډ دی. د هر کمپنۍ د هر وینډر په ډیوایس باندې د سپورټ شته دا کار کوي. OSPF چې کوم دی دا زموږ سره لینک سټیټ راوټینګ پروتوکول دی. د لینک سټیټ او د ډیسټنس ویکټر موږ خبره کړې و. لینک سټیټ کې دا سیسا وی چې د فرست ټایم کله موږ په ډیوایس باندې کنفیګر کوو د خپل انفارمیشن چې سو سره هغه د خپل نیبر راوټر سره شیر کی. بیا په نیکسٹ ټایم چې کوم دی د سیجل کې دا پیریاډیک اپډیټس نه لګي، صرف پارشل اپډیټس لګي یا باونډډ اپډیټس ورته ویل شي او ټریګر اپډیټس لګي چې کم انفارمیشن چاته پکاري په کم نتورک کې چینجز راشي صرف دا نتورک انفارمیشن لګي. دا ټوټل راوټینګ ټیبل لکه یو پیریاډیک وخت بعد چې کوم دی هغه دی نه ایکسچینج کوي. او دا سي دی کې موږ نورم خبره کړو چې دا لینک انفارمیشن شیر کوي چې په دې لینک باندې زما سره څومره بینډویډ دی، په دې باندې کم نتورک دی، دا غي انټرفیس فاست ایترنت دی، سیریل دی، دا غي نه علاوه ټاپولوژي به زموږ سره کومه ده. دا سي د دې خبره موږ کړې و. بل دا زموږ سره څه دی کلاس لیس راوټینګ پروتوکول دی چې دی VLSM سبنیټینګ وغیرہ چې کوم دی هغه سپورټ کوي او کله چې دا پروتوکول د نتورک انفارمیشن د نور راوټر سره شیر کوي نو دا سبنیټ ماسک انفارمیشن وسره اډ کوي. بل دا چې کوم دی د سمرایزیشن سپورټ کوي خو اتوماتیک سمرایزیشن په دې کې ډیسیبل دی. په HRP کې اتوماتیک سمرایزیشن زموږ سره iOS 15 کې ډیسیبل او دا غي نه لاندې 12 کې چې کوم دی هغه کې بای ډیفالت انیبل. نو دا سمرایزیشن سپورټ کوي خو بای ډیفالت په دې باندې اتوماتیک سمرایزیشن چې کوم دی هغه ډیسیبل. OSPF چې کوم دی د کاست یا میټریک چې ویلې شو ورته هغه د بینډویث یوز کوي په سیسکو ډیوایس باندې، مې بي د جونیپر یا نور کمپنیانو په ډیوایسز باندې دی نور چې کوم دی بینډویث د لپاره علاوه چې کوم د بینډویث نه دی د ډیلی ریلایبিলিټي وغیرہ چې کوم دی دغه یوز کوي. خو د سیسکو په ډیوایسز باندې دی چې کله د میټریک یا کاست یو ویلیو راوباسي نو د بینډویث باندې کار کوي. دا وایي چې زه په هغه پات باندې ډیټا لګم چې په کم پات باندې زما سره بینډویث زیاتی او د بینډویث کیلکولیشن لپاره یا د میټریک کیلکولیشن لپاره یا د کاست میټریک راوستو لپاره د یو فارموله یوز کوي. هغه فارموله کې د یو ریفرنس بینډویث یوز کوي. هغه ریفرنس بینډویث چې کوم دی د ویلیو 100 او دغه په اکچوال لینک بینډویث باندې په MBPS کې چې کوم دی هغه څه کوي هغه د ډیوایډ کوي لکه غزرا شمه او زویما چې زموږ سره دلته یو راوټر دی، د سره دلته یو انټرفیس دی، هغه سیریل دی. په سیریل باندې بای ډیفالت چې کوم دی 1544 kbps سپیډ دی 1544. نو کدا موږ MBPS ته واړو نو دلته راځي 1.54 او دا چې زموږ سره په دې راوټر باندې دلته یو بل انټرفیس دی، په دې باندې زموږ سره موږ یې زیو کو دا سي یو انټرفیس دی د سیریل شو دا زموږ سره فاست ایترنت دی. نو د فاست ایترنت سپیډ زموږ سره څه شي هغه 100 Mbps. نو دا 100 Mbps دا راولي او دا 100 Mbps چې کوم یو ویلیو دا دغه په دې باندې ډیوایډ کوي او دا سیدا 1544 دا سي ډیوایډ کوي. کدا مونږ را شو زه وګورم چې زموږ سره په یو راوټر باندې فاست ایترنت نو دا هغه ایترنت به دا OSPF سره یو کاست ویلیو راوباسي څه دغه به راوباسي میټریک به راوباسي د نور خپل نیبر سره به دغه نتورک یا دغه انټرفیس باندې سره کوم نتورک کنیکټ دی دغه انفارمیشن شیر کوي. د لپاره مونږ را شو کیلکولیټر به اوپن کو. نو که کیلکولیټر کې زه فارموله پټ کما چې را شمه زموږ سره 100 دا او دا ډیوایډ کوي په شی باندې تقسیمي
1.5 سوري که زرا شمه دا سیګما زمونږ سره د سیریل لپاره راوباسو فاز نو سیریل لپاره چې راوباسو زمونږ سره څه شی دی 100 تقسیمې 1.54 او دا مونږ ډیوایډ کړو دا 64 اشاریه داسې راوباسي خو دې زمونږ سره څه شی راځي 64 کاسټ راوباسي هر کله زمونږ سره د سیریل لینک او دا غي مونږ میټریک وګورو دا سیریل لینک د لپاره نو دا غي لینک د لپاره دی چې کوم ویلو راويستي هغه 64 راوباسي بل زمونږ سره ک ایترنیټ نو 100 ډیوایډ بای 10 mbps سپیډ زموږ سره د ایترنیټ د لپاره نو دا غي د لپاره دا ویلو راوباسي 10 دا غي نه علاوه ک بیا مونږ را شو او دغه کو د 100 د لپاره 100 ډیوایډ بای دا ریفرنس فارمولا دا دویم نمبر چې کوم دی زموږ سره د اکچوال لینک سپیډ او دا مونږ د اکچوال لینک نو دا غي د لپاره هم دی ون راوباسي د دې نه علاوه ک زموږ سره 1 gbps سپیډ دا سي مونږ را شو دلته ز کاونټ کوما 100 ډیوایډ بای او دا سي 1000 دا 1000 د پر د 0 راوباسي 0.1 خو دې او اس پی اف چې کوم دی 0 نه کنسیډر کوي او د 0 په ځای باندې چل کوي دا 1 کوي نو بعضی زموږ سره داسې حالات راځي چې زموږ سره یو راوټر لکه زرا شمه یو راوټر زموږ سره دلته دی یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی او دلته وسره یو نیټورک لګیدلې دی دا سیدا ودی کې خپلو کې کنیکټي او دلته هم یو سویچ لګیدلې دا سویچ سره کمپیوټرز کنیکټ دي او د دې سویچ سره هم دلته یو کمپیوټر کنیکټ دی او موږ ایزیم کو دا چې دلته زموږ سره څه شی دی فاس ایترنیټ دی نو د فاس ایترنیټ لپاره بدلته هم دی ون راځي فارمولا دلته هم 1 کاست راځي دلته کو زموږ سره 1 gbps سپیډ دی نو د 1 gbps لپاره هم دی ون راځي او دلته 1 gbps لپاره ون راځي نو چې اوس کله دلته ډیټا راشي دی راوټر ته نو راوټر بوجي زدي د لپاره کم د لپاره ډیټا ولګم نو کاست دلته 1 راغلی دی التم کوم 1 راغلی نو کاست زموږ سره کله سیم شي بیا بس چل کیږي لوډ بیلنسینګ به کیږي نو نیمه ډیټا په دې سیټ باندې لیږي نیمه ډیټا په دې سیټ باندې لیږي نو موږ بس د انوایرنمنت د موږ وایو چې دلته زموږ سره کله سپیډ زیات شي نو په کار چې ډیټا په دې باندې زی په دې نه زی دا کله فیډ شي نو په دې باندې دي بیا نو دې لپاره بیا موږ دا ریفرنس بینډویث ویلیو چې کومه دا کاست نو دا موږ بیا زیاتاو لکه دا 100 نه موږ بیا زیاتاو 1000 ته بای ډیفالت دا 100 دی دا کاست ویلیو چې کومه دا 100 دی دا موږ زیاتولای شو چې کله زیات موږ سره زیات شي 1000 چې نو دا 1000 د لپاره بیا فارمولا زموږ سره څنګه راځي چینج راځي 1000 د لپاره وایي بیا دغه چې کوم دی هغه چینج راوباسي او که زه راشم د 1000 لپاره لګ راځم چې فارمولا کې بیا موږ 1000 دا موږ چینج کولی شو اټو ریفرنس یو کمانډ دی په او اس پی اف کې دغه لپاره خو بای ډیفالت په باندې 100 دی او دا موږ داسې 1000 ته چینج کولی شو نو 1000 فارمولا کې پوټ کای نو د 10 لپاره بیا هغه سویلو راوباسي د 10 لپاره هغه 100 راوباسي دا سیده دینه علاوه ک 1000 موږ په فارمولا کې پوټ کو نو د ډیوایډ بای د 100 لپاره به څومره راوباسي د 100 لپاره به 10 راوباسي دا سیده غینه علاوه ک موږ راشو او 1000 ډیوایډ بای 1000 کو نو دی بیا زموږ سره 1 راوباسي نو دلته زموږ سره بیا کا اوپر لینک باندې 100 mbps سپیډ نو دا لپاره به دا ویلیو بیا زموږ سره 10 راوباسي دلته 10 شي او دلته به 1 شي نو بیا به ډیټا داسې دي نو دې سه دا میټریک چې کوم دی دا داسې راوباسي خپل زموږ سره د او اس پی اف چې کوم دی د او اس پی اف زموږ سره administrative distance value چې کوم دا هغه 110 دا بل او اس پی پروتوکول نمبر چې کوم دی هغه 89 یوز کوي EHRP 88 یوز کوي لکه څه مطلب ولې دا پروتوکول لګه کوي لکه کومنګ راشو یو راوټر زموږ سره دلته دی یو راوټر دلته دی دا دوه په خپل کې کنیکټ دي اوس دې راوټر باندې او اس پی هم کنفیګر دی EHRP هم کنفیګر دی او بل زموږ سره ریپ هم دی دغه سه او اس پی EHRP او ریپ نو که وز د دې راوټر نه د ډیټا رااله دلته به دې ته څه پته لګي چې دا کم پروتوکول لپاره نه پروتوکول لپاره دې د پورټ ته ګوري دا کم پروتوکول ډیټا نو کا 89 نه ډیټا رااله نو په دې سایډ باندې به 89 ته ملاويږي او بل زموږ سره داسې انوایرنمنت راتلم چې په انوایرنمنت کې زمونږ داسې د دې راوټر نه مخکې یو فایروال لګېدل نو فایروال کې کومه پورټ بلاکینګ وغیرہ کو چې بیا موږ ته پته کړو او اس پی اف موږ امپلیمنټیشن کړو چې په کار د او اس پی اف ټریفیک بیا موږ الاو کو د 89.4 د لپاره چې کوم ټریفیک راځي هغه موږ الاو کو بل دا او اس پی اف چې کله اپډیټس لګي دا انفارمیشن د سیس باندې لګي دا ملټی کاست کول هم شي یونیکاست کول هم شي ملټی کاست کم حالاتو باندې کوي ملټی کاست په هغه حالاتو باندې کوي چې کله زموږ سره د نیبر سټیټیکلی موږ نه اډ کړي څنګه چې موږ د دې مخ کې په EHRP کې یا موږ نارمل سټیټیک نیبر ریلیشنشپ جوړ کړو نو که زموږ سره او اس پی اف موږ کنفیګر کو او هغه کې موږ ډاینامیک بای ډیفالت دی نیبر ریلیشنشپ چې کوم دی هغه ډاینامیک ګری جوړین په ډاینامیک کې دی په دې آی پی باندې اپډیټس لګي او که زموږ سره سټیټیک شنو بیا هغه د نیکسټ راوټر چې کوم سټیټیک آی پی داس موږ یې سین کړی دا دغه هاپ یا د هغه راوټر آی پی چې کوم دی هغه ته د اپډیټس لګي
خدا زموږ سره بای ډیفالت چې کوم دی په کم آی پیز باندې انفارمیشن لیږي په ملټي کاسټ آی پی باندې لیږي 224005 باندې او بیا زموږ سره یو بل ټاپالوجي چې پای کې موږ د ډیر بي ډي ار خبره کوو ملټي اکسس ټاپالوجي نو هغه به ان شاء الله د موږ مخکې لیکچر را روانې دي هغه به ان شاء الله خبره کوو خو دا وس نه ورته وایم چې د هغې دپاره کله د اپډیټس ډي ار ته لیږي راوټرز نو هغه به 224006 آی پی باندې چې کوم دی د هغې دپاره اپډیټس لیږي په نارمل پوینټ ټو پوینټ ټاپالوجي کې په دې باندې لیږي او بیا ملټي اکسس ټاپالوجي کې په دې باندې اپډیټس لیږي خپل نیبرز ته کوم اپډیټس چې کوم د دې سره نیټورکس دي کوم انفارمیشن دی هغه دیتا په دې باندې لیږي او داسې په دې باندې وزل زموږ سره دا راوټر دی که زه خبره وکړم دې راوټر ته ما آی پي ورکړی دی که دې سیټ ته راشم زما به 10.1 آی پي دلته به 10.2 آی پي دلته خو ما د ملټي کاسټ څه آی پي نه ده اساین کړی نو دا څنګه دلته په ملټي کاسټ باندې ډیټا لکه ملټي کاسټ کېږي ډیټا انفارمیشن زی او دلته دې ته ریسیو کېږي نو یو خبر یاد ساتئ هر کله چې موږ او اس پی اف کې راوټرز ایډورټایز کو او اس پی اف کې هغه انټرفیسز ایډورټایز کو او هغه انفارمیشن دی بل سره شیر کړئ نو دا انټرفیسز اتوماتیکلی دی او اس پی اف یو ګروپ یې ملټي کاسټ ګروپ چې 224005 آی پی په هغې باندې اساین دا انټرفیسز اتوماتیکلی هغه ګروپ جوین کړي نو هغه ګروپ دپاره چې کله هر کله څه انفارمیشن راشي څه ډیټا راشي نو هغه د هغه ګروپ په ذریعه باندې دیتا ریسیو کېږي لکه بیا څه چل وشي دا راوټر او دا راوټر دا دوه انټرفیس موږ په او اس پی اف کې ایډورټایز کړی دا دوه انټرفیس چې کوم دی د او اس پی اف ملټي کاسټ ګروپ جوین کی نو هر کله چې د دې ملټي کاسټ لپاره چرته هم ډیټا راشي نو دغه ګروپ کې چې څومره ممبران یې هغو ته په هغه انټرفیس باندې هغه ریسیو کیږي د دې نه علاوه او اس پی اف چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی او اس پی اف ډیفالټ میکسیمم پاث چې کوم دی د لوډ بیلنسینګ دپاره هغه 4 سپورټ کوي خو اپ ټو 16 سپورټ په دې کې شته لوډ بیلنسینګ دپاره دا ډیپینډ کوي په او اس پی اف نه د سیسکو راوټر په ماډل باندې د سیسکو په آی وی ایس باندې څومره ایډوانس راوټر څومره ایډوانس آی وی ایس یا عمره په دې کې زیات د لوډ بیلنسینګ دپاره سپورټ چې څومره زموږ سره لګه د ټولو پاتس میټریک سیم شي نو څومره د لوډ بیلنسینګ بیا کولی شي او اس پی اف چې کوم دی دا چینجز ایمیډیټلی او ټریګر اپډیټس چې کوم دی هغه لیږي د څه دپاره د فاسټ نیټورک فاسټ کنورجنس دپاره نیټورک کنورجنس څه مطلب دی نیټورک کنورجنس دا مطلب دی چې دلته زموږ سره یو راوټر دی دلته زموږ سره بل راوټر دی او دلته موږ یې زم کوو داسې چې دلته پکې زموږ سره یو بل راوټر هم دی د دې راوټر سره اوس دلته موږ وایو چې دوه نیټورک انفارمیشن دی یو سره د 10 دی یو سره د 20 دی د دې راوټر سره د 10 او د 20 انفارمیشن د دوانو راغی خو د دې راوټر سره انفارمیشن چې کوم دی صرف د 10 راغی د 20 نه راغلی نو دا نیټورک زموږ سره کنورج نه دی ځکه چې په دې کې ټولو کې زموږ سره سیم انفارمیشن نشته دی چې کله زموږ سره د ټول راوټر انفارمیشن سیم شي په هر راوټر کې نیټورک انفارمیشن سیم شي نو دا موږ داسې وایو دا نیټورک زموږ سره کنورج شو نو دا فاست کنورجنس دپاره که دلته اپ ډاون راځي نو دی به دا داسې لیږي چې دا نیټورک ته د خپل راوټینګ ټیبل نه لري کا نو داسې به دا څه چل کېږي د فاست کنورجنس دپاره د ټریګر اپډیټس لیږي بل د هغې نه پس چې کوم دی او اس پی اف زموږ سره څه شی دی اس پی اف الګوریدم چې شارټیسټ پات پاسټ الګوریدم دی یا ډایکسټرا الګوریدم ورته ویلی شي هغې الګوریدم په ذریعې باندې دا د بیسټ پات سلیکشن کوي اوس به د دې موږ خبره کوو او دا به موږ پریکټیکل وګورو چې د بیسټ پات څنګه سلیکشن کوي بل او اس پی اف چې کوم دی دا زموږ سره څه چل کوي هر او اس پی اف راوټر 3 ټیبلې جوړوي هغه ټیبلو ته څه شی ویلی شي یو ته نیبر ټیبل ویلی شي بل ته ډیټابیس ټیبل ویلی شي بل ته راوټینګ ټیبل ویلی شي په نیبر ټیبل کې د سره ډایرکټلی کنیکټډ او اس پی اف نیبرز چې کوم دي د هغې انفارمیشن ورسره او دا نیبر څومره د پورې هولډ کوي د 40 سیکنډه پورې هولډ کوي لکه زموږ سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی د دې دوانو هیلو هیلو ایکسچینج شو څه پیکټس ایکسچینج کړي د دې چې کله پیرامیټر برابري نو دی یو بل نیبر راشي وس دا راوټر چې کوم دی دا به د دې نیبر شي داسې د یو بل نیبر شي نو دا راوټر چې کوم دی د دې دپاره به د دې انفارمیشن دا راوټر د ځان سره څو پورې ږدي د 40 سیکنډه پورې که د 40 سیکنډه پورې د دې نه څه انفارمیشن ریسیو نه شو دی چې لوګي دا ډسکارډ کې لري کوي دا نیبر زمانه دی بیا چې نیکسټ هیلو راغی به 40 سیکنډه بعد بیا واپس دیو نیبر ریلیشنشپ واپس جوړ کړي خال هغې نه پس چې کوم دی زموږ سره ډیټابیس ټیبل کې څه شی دی په ډیټابیس ټیبل کې دې راوټر ته د انټایر ویو چې څومره راوټر دی د او اس پی په دې ډومین کې دي نو د هر راوټر د دې سره انفارمیشن د هر یو راوټر سره ورسره د هر راوټر سره د ټول نیټورک انفارمیشن ورسره د هغې ټاپالوجي ورسره چې کم راوټر د چا سره څنګه کنیکټ دی څوک د چا سره په کم لینک باندې کنیکټ دی د هر لینک څه سپیډ دی د لینک څه آی پی ده داسې ټوټل انفارمیشن ورسره او په دې کې دغه انفارمیشن چې ورسره نو دی کې ال اس ایز لینک سټیټ ایډورټایزمنټس پیکټس دي او د دې پیکټس به انشاءالله موږ خبره کوو د دې ټایپس به موږ خبره کوو نو د دې ال اس ایز انفارمیشن ورسره
او راوټینګ ټیبل کې چې کوم دی نو څه چل کېږي راوټینګ ټیبل کې د ډیټابیس ټیبل نه بیسټ پاث سلیکشن چې کوم دی د LSA اوس خبره به موږ وکړو د دې ډیټابیس ټیبل کې د ټول نتورک انفارمیشن پراته لکه د ټول هر راوټر د بل راوټر سره چې کوم د نتورک انفارمیشن دی هغه وسره په د ډیټابیس ټیبل کې پراته دی د ډیټابیس ټیبل نه بیسټ پاث دارل چې کم پاث زما سره بیسټ په دې لار باندې لاړ شم که په دې لار باندې لاړ شم نو بیسټ پاث د ډیټابیس نه راچوت کی او راوټینګ ټیبل کې انسټال کی راوټینګ ټیبل کې انفارمیشن زموږ سره پراته دی د بیسټ پاث انفارمیشن زموږ سره پراته دی او بیسټ پاث انفارمیشن چې کوم دی په دغه باندې راوټر بیا پیکټ لیږي ډیټا لیږي او بیسټ پاث انفارمیشن راځتو د لپاره کم دغه الګوریدم یوز کیږي هغه د لپاره OSPF الګوریدم یوز کیږي چې د په ډیټابیس ټیبل باندې وچلیږي اول د ډیټابیس ټیبل نه بیسټ پاث راولي او په راوټینګ ټیبل کې انسټال کی نو راځو مونږه کوس خبره وکړو د انټایر ویو دغه د لپاره د راوټر د لپاره زموږ سره یو راوټر دی د دې راوټر سره به د دې انفارمیشن مو سره د دې مو سره د دې مو سره د دې مو سره د ټولو مو سره دا چې د دې راوټر سره به ټول راوټر انفارمیشن مو سره د راوټر 1 ته چې کوم دی پته لګي چې د دې راوټر سره بل راوټر څنګه کنیکټ دی د دې د لینک سپیډ څومره دی د دې ټاپالوجي کومه ده دا چې د دې لینک انفارمیشن به هم وسره دا چې د دې لینک انفارمیشن به سره هم وسره د دې راوټر سره دا چې دې سره خو زموږ سره په ډیسټنس ویکټر پروتوکولز کې چې کوم دی دا نو ډیسټنس ویکټر پروتوکول کې ته پته نه لګي چې دا راوټر د خوا سره چا سره څنګه کنیکټ دی هغه ګوري چې په دې لینک باندې زموږ سره څه شی دی لکه موږ لیټ سپوز کوو چې په دې لینک باندې زموږ سره سپیډ څه شی دی 100 MB دغه دی دا زموږ سره سپیډ کم دی دغه میټریک چې کم دی 100 راایسته دی او د بل میټریک زموږ سره څه شی راایسته دی 64 راایسته دی دی وایي چې بیسټ پاث به زمونږ دی داسې په ډیسټنس ویکټر انوایرنمنت کې دی وایي چې بیسټ پاث به زما دی خو په لینک سټیټ پروتوکول کې دی څه وایي چې دلته زموږ سره که 100 دی دلته بیا د نور ته هم ګوري چې دې سایډ باندې زما سره څومره سپیډ دی دلته څومره سپیډ دی دلته څومره سپیډ دی ډیټا زه په دې ولېږم که په دې ولېږم که اوس موږ راشو او دلته یو ټاپالوجي زه ګورم دلته زموږ سره دی ترمنځ چې کوم دی میټریک 64 دلته 64 دلته 64 دلته 10 دی دلته 64 دلته 64 دلته 10 دی دلته 10 دی دا وایي بیسټ پاث به زما دی ځکه چې 64 128 راځي او دا 128 10 138 راځي 138 او 148 یو پاث زموږ سره دا دی او بل پاث زموږ سره داسې راځي د دې 148 ویلیو راځي 148 او د دې چې کوم دی زموږ سره 64 128 192 او 200 دغه راځي 202 نو بیسټ پاث زموږ سره داسې د دې لاندې پاث دی ولې چې دې راوټر سره انټایر ټاپالوجي ویو شته دا زموږ سره څه چل کېږي دا OSPF پروتوکول یا د لینک سټیټ پروتوکول چې کوم دی دا فیچر دی چې د سره د انټایر ټاپالوجي ویو چې کوم دی هغه وسره لګا هغه دا کته شي دا انفارمیشن وسره خا دا انټایر ویو چې کوم دی دا انفارمیشن دی څنګه ایکسچینج کوي یو بل سره چې کله موږ په راوټر باندې OSPF امپلیمنټیشن وکړو په دې راوټر ما OSPF کنفیګر کو په دې کنفیګر کو په دې کنفیګر کو په دې کنفیګر کو هر راوټر چې کوم دی دا LSA پیکټ چې کوم دی لینک سټیټ ایڈورټایزمنت یو پیکټ جنریټ کی او دغه پیکټ چې کوم دی د یو بل سره شیر کی په دې پیکټ کې د نن سه په دې پیکټ کې د نن د نتورک انفارمیشن دا راوټر وایي چې زما سره څه شی دی زما سره یو لینک دی هغه دا لینک دی د دې لینک دومره سپیډ دی په هغه باندې دا نتورک دی ټاپالوجي ټایپ څه شی دی بل زما سره یو لینک دی دا هغه زمو سره څه شی دی کارټس څه شی دی دا هغه بینډویث څه شی دی دا هغه باندې کم نتورک دی کم ټاپالوجي ده بل زما سره کم لینک دی په هغه باندې کم ټاپالوجي ده دا هغه کم سپیډ دی دا هغه کم انټرفیس سنوم دی او په کوم انټرفیس باندې کنیکټ دی ما سره بل نتورک داسې انفارمیشن دا راوالي او د لپاره یو LSA جوړ کی د دې راوټر سره چې کم د نتورک انفارمیشن وسره دا ټول په یو LSA کې جمع کی او دا دلور کی داسې دا دلور کی دا راوټر چې کم دی د دې دا LSA مخکې فارورډ کی داسې دا LSA دلته راشي دا LSA یو بل سره ایکسچینج شي د دې راوټر سره خپل LSA دا وایي زما سره یو لینک دلته دی یو لینک دلته دی په دې باندې دا نتورک دی د دې دومره سپیډ دی ټاپالوجي ټایپ دی دا خپل LSA راولي د سره شیر کی د سره شیر کی د سره شیر کی دا زموږ سره څه شي دی LSA شیر شي نو دې راوټر ته چې کله د دې LSA راشي نو د LSA مطابق دا ګور چې کم لینک باندې سره څوک کنیکټ دی کم لینک باندې کم نتورک دی دا څومره سپیډ دی دا مطابق دی بیا دغه نتورک د پاره د تلو د پاره چې کم دی بیسټ پاث راو باسي او LSA چې کم دی د راوټر پر راوټینګ ټیبل کې نه سٹور کیږي نه په نیبر ټیبل کې سٹور کیږي دا په ډیټابیس ټیبل کې سٹور کیږي LSA چرته پراته دا په ډیټابیس ټیبل کې د راوټر د OSPF انوایرنمنت OSPF ډومین کې چې کم راوټرز دي دا غو راوټر په ډیټابیس ټیبل کې LSA پراته
په LSA کې د نسه انفارمیشن کې زرا شمه د R1 LSA کولاو کوم دا به ان شاء الله موږ فیوچر کې مخ کې LSA کولاو هو هم د نبه ګورو چې LSA کې د موږ سره د نسه راته دا کومه تیوري چې مرته ویل دا به ان شاء الله تاسو مخ کې پروف کیږي دا به تاسو بیا وینئ R1 LSA کو ګورم R1 وای زما سره لینک دی هغه فاس انټرنیټ دی نتورک زموږ سره به دا دی او داغه کاست ویلو دا ده بل زموږ سره لینک دی دا یو ما بریف اوورویو تاسو درکړی دی کې نور انفارمیشن هم ډیر زیاتی خو دلته څه شی و چې لینک دی سیریل دی داغه نتورک چې کوم دی دا دی او هغه باندې کاست ویلو دا سي دا دا LSA دی دا LSA چې د دې سره یو بل سره ایکسچینج شي نو دی بیا چل کوي په دغه LSA باندې په دې مختلف LSAs باندې OSPF الګوریدم چې کوم دی هغه و چلیږي او بیسټ پات په راوباسي دا سي LSAs پس کې براته په ډیټابیس ټیبل کې براته او د دې LSA به وځو ان شاء الله مخکې تاسو لږه خبره وکم چې بای ډیفالت دی کله LSA شیر کوي نو دا LSA سیکوینس 1 نه شیر کوي سیکوینس د 1 نه شروع کیږي داسې به بار باندې زی واس که زموږ سره د دې راوټر څه چلو شو دلته یو نتورک ډاون شو نو دا به صرف او صرف د سره په دې د چې موږ ډیټابیس ټیبل وګورو د سره به د LSA ور سره د LSA ور سره دلته به LSA ور سره او دلته به سره خپل ور سره چې وس دا نتورک کله ډاون شو نو دا به د خپل نتورک چې کله چینجز پکې وشي نو د خپل LSA چې کوم دی دا موډیفای کی سیکوینس 2 سره او دلته د دې سره ایکسچینج کی ورته وای چې زما سره دا نتورک ډاون شوی دی او تاسو چې چل وګي په خپل ډیټابیس ټیبل کې چې کوم دی اپډیشن وکړي د دې LSA لپاره خپل راوټینګ ټیبل نه چې کوم دی دا نتورک لري کوي دلته سیکوینس 2 شي دلته زموږ سره مخکې په سیکوینس 1 راغلی نو دا به هم 2 شي دا سیدا یو د لپاره او دلته به دا R1 دلته هم 2 شي او دا سي دی خو چې څومره وسره نتورکس راوټرز کنیکټ دي دا ټول سیکوینس چې کوم دی دا به د زموږ سره 2 شي بیا که زموږ سره د بیرته دا ان شي نو دا بیرته د سیکوینس چې کوم دی 3 شي دا سي به 3 شي 3 دا سي ایکسچینج کیږي دا وځه مخکې تاسو ته واخیمه چې څنګه کم سیکوینس نمبر څنګه او دغه انفارمیشن به ان شاء الله تاسو ته مخکې درکمه دغه نه علاوه زموږ سره OSPF پیکټ ټایپس دي OSPF میسج ټایپ ورته ویل شي پیکټ ټایپ ورته ویل شو زموږ سره یو هلو پیکټ یو DBD ډیټابیس ډسکرپشن یو LSR لینک سټیټ ریکویسټ بل LSU لینک سټیټ اپډیټ بل LSA کی لینک سټیټ اګنالجمنت ورته ویل شي د هلو ټایپ هلو میسج ته چې کوم دی ټایپ 1 وای DBD ته ټایپ 2 میسج وای LSR ته ټایپ 3 میسج وای LSU ته ټایپ 4 میسج وای او LS5 ته LSA ته ټایپ 5 میسج وای نو زمونږ راځو دا فرست ګورو چې په ټایپ 1 میسج چې کوم دی دا د کې د نن څه شي کانټینټس د څه شي د سره لپاره یوز کیږي هلو پیکټ چې کوم دی دا نیبر ډیسکوري لپاره یوز کیږي نیبر ریلیشنشپ لپاره جوړولو لپاره نیبر اسټابلیشمنت لپاره او بل دا کیپ الایو میکانیزم دی لکه زموږ سره یو دوه راوټر دي دوه راوټر موږ راوخلو یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی په دې دوه موږ OSPF کنفیګر کوو د راوټر 1 چې کوم دی R1 R2 ته چلوږي R2 دا هلو پیکټ ایکسچینج کی دا دې ته هلو ورولېږي هغه دې ته هلو راولېږي سرنیبر ریلیشنشپ د جوړولو لپاره د دې هلو چې کوم دی یو بل سره ایکسچینج کی د دې کوم پیرامیټر دی هغه مې شي د یو بل نیبر ریلیشنشپ جوړ شي دی پس باندې په هلو پیکټ باندې بیا هر 10 سکند بعد چې کوم دی هلو لېږي د سجده لپاره کیپ الایو میکانیزم لپاره چې دا نیبر زما ژوند دی کنه دی دا الایو دی کنه دی اسینه چې دا الایو نه یو نتورک انفارمیشن ته لېږم یو راوټ یو پیکټ راشي د ته زولېږم هغه زما ډراپ شي دا بس چل کوي هر 10 سکند پس دی هلو لېږي دا ټایم چې کوم دی دا ټایمرز دی چینجیبلی دا ټایم چې کوم دی دا منګه چینج کولای شو کومول او زیاتولای شو خو بای ډیفالت لازم سره 10 دی او ډیټ ټایم چې کوم دی یا هول ټایم د ډیټ ټایم چې کوم دی هغه زمو سره شیره 40 سکند دی یو هلو ولېګو ریسپانس رانه بل هلو ولېګو ریسپانس رانه سو ور صبر بکای 4 ټایم هلو 10 ټایمز نو 4 ټایمز هولډ کین نو دا 10 4 ټایم چې کوم دی زمو سره 40 جوړیږي نو 40 سکند پورې انفارمیشن رانه د سره بدل نیبر ریلیشنشپ دا بریک کې دا نیبر زمان ژوند نه دی ختم شو دا هلو پیکټ چې کوم دی دا ملټي کاست کیږي هم پس شي کې په ډاینامیک نیبر ریلیشنشپ کې ولا کې مرته خبر وکړه چې په کم ایډرس باندې په دې باندې او دا ملټي یونیکاست کیږي هم په یونیکاست په کم انوایرنمنت کې چې کله سره غ نیبر ریلیشنشپ سټیټیکلی جوړ شوی او د نیکسټ هاف IP باندې دی بیا هلو پیکټ لېږي دا څه کولای شي د دې نه علاوه زموږ سره په دې هلو پیکټ بس مونږ وګورو د نن به کولاو د کانټینټ زموږ سره څه شي هلو پیکټ چې کله ایکسچینج کیږي بده کې د نن څه انفارمیشن او OSPF ورژن پکې د میسج ټایپ خو چې کم ټایپ میسج دی د غینه بعد چې کوم دی د پیکټ لینث خو چې دی هلو میسج چې کوم دی پیکټ د دې زموږ سره څومره لکه سایز دی د دې سایز په بایټس کې خای دا غینه علاوه د راوټر ID خای راوټر ID چې کوم دی د راوټر دغه د لپاره د ډومین د لپاره لکه کسرا شمه زموږ سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی دا سي یو بل سره دی کنیکټ دی
دا R1 دی، دا R2 دی او دا R3 دی. دلته دې راوټر ته په څه پته لګي چې د دې نیکسټ راوټر یا داسې زموږ سره دخوا نورې هم راوټر یې کنیکټ دي. د دې LSA چې کله دلته راشي نو دې راوټر ته څه پته لګي دا د کم راوټر LSA دی. نو دې راوټر ته دغه پته چې کوم دی د راوټر ID نه لګي. په دغه LSA کې د نن د راوټر ID د هر راوټر LSA کې چې کوم دی د نن د خپل راوټر ID لکه دې راوټر ID ورته موږ 1 ورکړه، دی بل زموږ سره څه شی دی د دې 3 ده، د دې داسې 4 ده، د دې داسې 2 ده. نو دې راوټر ته پته لګي چې د کم راوټر کم LSA دی نو هغه پته د څه شي نه لګي، د راوټر ID نه لګي. او راوټر ID زموږ سره OSPF انوایرمنټ کې په څه کې یوز کېږي، OSPF ډومین کې راوټر ID چې کوم دی یو راوټر د بل راوټر نه یونیک ریپرزنټیشن د پر یوز کېږي. دا راوټر وایي چې دا زما راوټر ID ده، دا سیدا راوټر ID ده. څنګه زمونږ نوم یونیک لکه مونږه ریپرزنټ کېږو دا سي راوټر ID چې کوم د OSPF انوایرمنټ کې یو راوټر یونیک آئیډنټیفای کولای شي او دا 32 بیٹ ډیسیمل ویلیو په IP فارمیټ کې دا مونږه راوټر ته ورکاو. دا راوټر ID چې کوم دا د الیکشن څنګه کیږي لکه دا څنګه الیکټ کیږي یا څنګه دا کنفیګر کیږي بای ډیفالت د سچل کیږي. سټیټیکلی هم مونږه د دې مونږه مینولی کنفیګریشن هم کولای شي. زلاړ شمه د راوټر ID کمانډ و سره ورکم OSPF انوایرمنټ کې او الته راوټر ID چې کوم دا هغه کنفیګر کوم. د دې نه علاوه دویم بیا زموږ سره څه کېږي ډاینامیکلی هم مونږ تللی شو چې مونږه ډاینامیکلی سټیټیکلی مونږ کنفیګر کوو، ډاینامیکلی راوټر په خپل باندې الیکټ کوي، په خپل باندې کنفیګر کوي. فرست راوټر ID زموږ سره څه دا ګوري دی ګوري چې زموږ سره په راوټر باندې چرته لوپ بیک خو نشته دی. که لوپ بیک په لوپ بیک باندې څه IP اساین نو هغه IP دی راوالي او هغه خپل راوټر ID کنسیډر کی لګا کوم لوپ بیک IP زموږ سره هایست لکه دا ډول لوپ بیک دی مونږ کنسیډر کوو. دلته زموږ سره 111 دا سیدا او بل 2 دا سیدا نو دی با سچل کې دا هایست IP ولا 222 چې کوم دی با دا کنسیډر کوي دا زما څه دی لوپ بیک IP دا. لوپ بیک IP چې کوم دا زما څه دی دا زما راوټر ID دا. او کدا لوپ بیک پینې په سیکنډ کیس کې د زموږ سره سچل کې په سیکنډ کیس کې دا بیا ګوري زما سره فزیکل باندې چې زما سره ته لینک دی د 10 IP دا او د خو زموږ سره 20 IP دا. نو بیا په فزیکل IP اډرس چې کوم دی راوالي خپل لګا دا 20 والا او د نور ته ایڈورټایز کوي دا زما راوټر ID دا 20 والا دا سیدا کوي. او کدا نه نو بیس طریقه خبره موږ دا پکار چې موږ راشو هر راوټر ته OSPF انوایرمنټ کې موږ سټیټیکلی IP چې کوم دا هغه راوټر ID هغه ورته موږ اساین کو. ها بیا زموږ سره د هیلو کانټینټس اپ میسج چې کوم دی د هیلو میسج کانټینټس چې کوم دی په دې کې د زموږ سره د ایریا ID انفارمیشن همزي ایریا زموږ سره څه شي د ایریا الریډي موږ په CCNP کې خبره کړې و چې زموږ سره کله راوټر ډیر زیات شي څه چل وشي راوټر ډیر زیات شي لکه موږ ایزیم کو دا چې دلته زموږ سره یو انوایرمنټ د سیدا راوټر دی بل سره کنیکټ دي. په دې ایریا کې زموږ سره څه شي 500 راوټرز کنیکټ دي. نو په دې 500 راوټرز کې دلته زموږ سره یو اخیری راوټر دی که په دې کې څه چینجز کیږي نو دی به هم خپل LSA کې اپډیټس کوي دا چې بدت راځي دته راځي هر راوټر چې کوم دی دا به هر ټایم پاس چې کوم دی خپل SPF الګوریدم ایگزیکیوټ کوي. SPF الګوریدم چې کلم ایگزیکیوټ کیږي لکه سره په ډیټابیس ټیبل کلم چینجز وشي نو دا ډیټابیس ټیبل نه بیا څه چینجز چې کوم دی هغه SPF الګوریدم رن کیږي او په دغه باندې اپلای لکه هغه نه چینجز وشي کله نو بیا نتورک کې څه چینجز راشي دلته راوټینګ ټیبل کې هم چینجز کول دي نو دا فاست چینجز چې کوم کیږي فاست الګوریدم و چلیږي په ډیټابیس باندې ډیټابیس نه بیا چینجز راشي او په دغه باندې اپلای شي دلته په راوټینګ ټیبل کې سره انفارمیشن راشي نو هر کله زموږ سره LSS چینج کیږي LSS کې چینجز راځي نو دلته زموږ سره سچل کیږي هغه ایڈورټایز کیږي په نتورک کې او نتورک کې بیا راوټر سره راځي راوټر چې کوم دی هغه خپل SPF الګوریدم ایگزیکیوټ کوي نو بار SPF الګوریدم ایگزیکیوټ کولو لپاره چې کوم دی د CPU به یوز کیږي او CPU چې زموږ سره کله دا یو حالاتو ته لاړ شي لکه 100% زموږ سره CPU یوټیلایز کیږي نو 100% چې کله CPU زموږ سره یوټیلایز شو دلته زموږ سره راوټر هینګ شي راوټر چې کله هینګ شو بیا نتورک کمیونیکیشن باندې کیږي پیکټ به ډراپ کیږي دغه مسلې دي. بیا موږ څه چل کوو چې زموږ سره کله راوټر ډیر زیات شو SPF ټاپالوجي موږ یوز کوو SPF ټیکنالوجي SPF پروتوکول موږ یوز کوو بیا موږ لپاره حالاتو کې پکار چې موږ سره چرته 500 راوټر نو چې بیا موږ د مختلف ایریاز جوړ کړو لکه د هر ایریا خپل LSA لکه زه چې چلو کوم دلته د خپل یو ایریا کې د دې یو ایریا جوړه کوم د دې بل ایریا جوړه کوم نو دلته چې کم چینجز راځي د بصیر خپل ایریا ته راځي بل چاته باندې د دې په منځ کې بس یو راوټر لکه زه غواړم چې د دوه ایریا ور سره کمیونیکیټ کوم د په منځ کې بیا زموږ سره راوټر راولېږي د دې ایریا انفارمیشن چې کم دی هغه بدل ته راځي
او دغه ایریا انفارمیشن چې کوم دی هغه بدل تر راځي. نو د دې راوټر په ذریعہ باندې به دا ایریا د هغې سره کمیونیکیشن کولی شي، هغه ایریا به د خوا د سره کمیونیکیشن کولی شي. خو داسې به بار بار د دې په راوټینګ د دې په ډیټابیس ټیبل کې یا په ایل اس ای کې څه چینجز وشو نو هغه به صرف دلته راځي. دوی به خپل اس پی اف الګوریدم چې کوم دی هغه نه ایگزیکیوټ کوي، ځکه چې هغه په دې ایریا ایل اس ای کې چې کوم دي څه چینجز شوي دي، په ایریا ډیټابیس راوټرو کې څه چینجز شوي دي، نو دې څه د خوا باندې راځي. نو دې پرابلم ختمولو لپاره موږ څه چل کوو، او اس پی اف انوایرمنټ چې کوم دی هغه موږ مختلف ایریا سره ډیوایډ کوو. ایریا آی ډي زموږ سره د زموږ سٹارټ کېږي دومره ایریا ته ځي، خو مختلف زموږ سره څه شی پکار دی، که یو داسې انوایرمنټ دی زموږ سره چې موږ څه چلو کوو، دلته یو راوټر دی، دلته راوټر دی، دلته راوټر دی، دلته راوټر دی، دلته د دې دوه راوټر ما یو ایریا جوړ کړه، د دې دوه راوټر ما بل ایریا جوړ کړه، دا دوه ایریاګانې ما په دې راوټر په ذریعہ باندې کنیکټ کړې. په ملټیپل ایریا زموږ سره دا ایریا 1 شو، دا ایریا 2 شو، او دا دوه ایریا چې کوم دي دا موږ اوس کنیکټ کوو. د دې دوه ایریا کنیکټ کول لپاره موږ سره پکار دی چې دا راوټر زموږ سره په ایریا 0 کې، ایریا 0 ته څه ویل شي، بیک بون ایریا ویل شي. که بیک بون ایریا زموږ سره نه، دا دوه ایریا موږ نشو کنیکټ کولای، نو دا لپاره موږ څه چل کو، بیک بون ایریا. نو دا راوټر به زموږ سره څه شي، دې راوټر به زموږ سره دلته کدی سره کم لین انټرفیس لین نتورک نو هغه موږ په ایریا 0 کې اډورټایز کو، دلته ودی خورا شو په ایریا 1 کې به اډورټایز کو، دا په ایریا 2 کې اډورټایز کو. د راوټس به د خورا دي، د راوټس به داسې د خوازي. نو دلته موږ سره سیشل کې ملټي ایریا کې موږ سیشل کو، بیک بون ایریا چې کوم دی دا یوز کو، او دغه به ان شاء الله موږ مخکې ملټیپل ایریاز کنفیګریشن وکړو، دا امپلیمنټیشن وګورو، بیا په تاسو ډیر خپویا شي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره په دې هلو میسج کې چې کوم کانټینټ زینو په دې کې پیکټ چیک سم، پیکټ چیک سم د ایرر ډیټیکشن لپاره پکاريږي چې دا پیکټ د او اس پی راغی دی کې څه ایرر وغیرہ څه پرابلم خو نشته دی. بل بګي اتنټیکیشن ټایپ او اتنټیکیشن ډیټا چې په دې کې زموږ سره څه اتنټیکیشنز کو نه دی لګیدلې، MD5 وغیرہ یا کلیر پلین ټیکسټ چې کوم پاسورډ موږ په HRP کې ولګولې چې هغه راوټر به بل سره انفارمیشن شیر کول شي چې چا سره د سیم پاسورډ یا اتنټیکیشن میچ کیږي. بیا نیټورک سب نیټ ماسک انفارمیشن ایکسچینج کوي، هلو اینډ ټایمر زی راوټر پرایورټي او ډیر بی ډی آر او نیبر راوټر آی ډي انفارمیشن هم لیږي. دا به ان شاء الله موږ په فیوچر کې یو چې کوم دی هغه بیا ایکسپلور کوو چې راوټر پرایورټي سره به یوز کیږي، ډی آر بی ډی آر الیکشن څنګه کیږي، بیا نیبر راوټر آی ډي چې کوم دی دغه انفارمیشن به ان شاء الله موږ مخکې وایو. بیا نیبر ریلیشنشپ جوړولو لپاره پیرامیټر چې کوم دي کم پکاري زموږ سره د نیبر ریلیشنشپ جوړولو لپاره زموږ سره دوه راوټر دي. د دې دوه راوټرو چې موږ غواړو د دې یو بل سره نیبر ریلیشنشپ جوړ شي، د دې سره کوم نیټورک دی هغه د سره راشي، نو پکار ده چې د دې دوه نیټورک آی ډي چې کوم راوټر آی ډي چې کوم دا زموږ سره څه شي دا میچ نه لکه ته 111 او دلته 222 کله دوه 11 شونه دی بشر د هم نیبر ریلیشنشپ جوړ نشي. دویمه خبره ده چې دی به دوه ایریا سیم ایریا کې یا په ایریا 0 کې یا په ایریا 1 کې، کدا چې موږ راشو دا انټرفیس موږ په ایریا 0 کې ډاټایز کو، دا په 1 کې ډاټایز کو، دی بشر ته هم نیبر ریلیشنشپ جوړ نشي. درېمه خبره ده چې دی اتنټیکیشن ټایپ او ډیټا چې کوم دا هغه موږ سره ماست میچ یا خو په دوه اتنټیکیشن یا په دوه باندې اتنټیکیشن نه، کله دا موږ MD5 کو دلته موږ کلیر ټیکسټ اتنټیکیشن راوونو دی به هم بیا نیبر ریلیشنشپ جوړ لکی. سبنیټ ماسک انفارمیشن یې صحیح سیم پکار دی، لکه زموږ سره 10.0.0 نیټورک دی دا غي /24 پکار دی، که یو سیټ ته /24 والا او بل 8 والا نو دی بچرته کمیونیکیشن ونه کې دلته زموږ سره سبنیټ ماسک انفارمیشن سیم پکار دی. بل هلو اینڈ ډیټ ټایمر چې کوم دی دا ماست میچ کیږي، کله دا موږ هلو 10 سیکنډ پس لیکي دلته 5 سیکنډ پس لیکي دی نیبر ریلیشنشپ نه جوړې دی. MTU سایز میکسیمم ټرانسمیشن یونټ سایز چې کوم دی بای ډیفالت 1500 بایټس دی ویلیو، نو دغه هم د سره پکار دي دوه سیمي. بیا سټاف فلیګ وغیرہ چې کوم دي د ماست میچ پکار دي، او اس پی اف نیټورک ټایپ چې کوم دي کم ټایپس اف او اس پی اف نیټورک زموږ سره مخکې به ان شاء الله موږ فیوچر کې ډیسکس کوو، خو چې دا سیزونه هم دي زموږ سره سیشل کېږي دا میچ کېږي، نو علاوه د دې زموږ سره سیشل جوړېږي نیبر ریلیشنشپ جوړېږي، کدا نو نیبر ریلیشنشپ زموږ سره نشي جوړېدی. نو راځو زه یو پریکټیکل ټاپالوجي واسطه اوس ته جوړوم، په هغه کې یو دوه راوټرې کنیکټ کوم او ګورم چې هلو پیکټ څنګه ایکسچینج کوي او دا انفارمیشن زموږ سره څنګه یو بل باندې کې دا ډیټابیس ټیبل او راوټینګ ټیبل وغیرہ نیبر ټیبل چې کوم دی هغه موږ وسو ګورو. نو راځو موږ څه چل کوو، یو ټاپالوجي جوړو دا جی ان اس کې د او اس پی اف لپاره. نو دا زموږ سره جی ان اس ته، په جی ان اس کې موږ را شوبات تر سو سیریز یو دوه راوټرې براوالو او دا موږ کنیکټ کو په فاست ایترنت 0/0 دې سیټ ته شو او 0/1 باندې با دې سیټ ته شي. دا موږ سٹارټ کو، په دې کې به یو نیټورک راشي 10.0.0.0/8 یو آی پی به دلته راشي، بل آی پی به دلته راشي.
بیا به راشم یوه نیټورک به دلته راولم. یو نیټورک به دلته شي په لوپ بیک باندې به موږ راشو. لوپ بیک 1 باندې به نیټورک ورکو 168.0.0/24. دلته به د سره یو نیټورک راوالو لوپ بیک یا لین 172.16.0.0/16. ښه را به شم دلته د دې کنفیګریشن به وکړو. د دې انټرفیس ته به آی پی انې سین کو. کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاست ایترنیټ 0/0 دی. آی پی ایډریس به ورته ورکو 10.0.1.155.0.0.0 نو شټ ډاون. بیا به ایگزیټ شو انټرفیس لوپ بیک 1 به جوړ کو. آی پی ایډریس به ورته ورکو 192.168.0.1.255.255.0 او داسې به دا موږ اینډ کو. زه به راشم دلته به اینډ نه مخکې دې باندې OSPF کنفیګریشن وکړو. نو راوټر OSPF د هغې نه پس چې موږ هیلپ والو نو پروسیس آی ډي ورته اینې ورکوي. پروسیس آی ډي زموږ سره څه شی دی؟ پروسیس آی ډي موږ سره دا شو کوي دا اټانومي سیسټم نمبر نه دی څنګه چې زموږ سره په EHRP کې پروسیس آی ډي موږ سره دا شو کوي. دا زموږ سره دا شو کوي چې دی باندې څو پیره لکه OSPF امپلیمنټیشن شوی دی او په کم OSPF کې کم نیټورک اډورټایز شوي دي. که زه راځم په دې راوټر زموږ سره ډېر زیات نیټورکس دی. زه غواړم چې د یو دپاره ځان له پروسیس جوړم، د بل دپاره ځان له پروسیس جوړم، د بل دپاره ځان له ځینې نیټورک په یو پروسیس کې اډورټایز کوم، ځینې په بل کې، ځینې په بل کې. نو داسې زه کولی شم. خو راځه موږ اوس چل کوو چې موږ له یو پروسیس آی ډي ورکوو. هغه زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره 100 دی. هغې نه پس راځه ما نیټورک اډورټایز کوم. نیټورک نه مخکې چې کوم دی راوټر آی ډي موږ له پکار. نو راوټر آی ډي ورته زه څه شی ورکړم؟ راوټر آی ډي ورته 1.1.1.1 دا شوه. بیا نیټورک اډورټایز کړو. نیټورک زموږ سره څه شی کېږي؟ نیټورک اډورټایزمنټ دپاره موږ راتلی شو چې ټول اډورټایز کړم. د ټول دپاره به څه چل کوم چې 0.0.0.0 بیا د هغې نه پس هیلپ والا نو وایلډ کارډ ماسک راته وایي. نو وایلډ کارډ ماسک دا ورته یم زه څه چل کوو یو هم میچ کوو. لکه مطلب دا دی چې زموږ سره دا ټول چې څومره آی پی ورژن 4 کې څومره دغه دي د نیټورک ټوټل اډورټایز کا او دا په کومه ایریا کې اډورټایز کول غواړي نو ایریا ورته ورکړه ایریا 0. د دې سره چې کم نیټورکس دي لکه دا دي څومره سره فیوچر کې هم راځي هغه به اټومیټیکلی اډورټایز کېږي. او که داسې نه کوم سپیسیفیک کول غواړم سپیسیفیک دپاره راشئ څه چل وکئ چې زما سره نیټورک د 192.168.0.0 نیټورک آی ډي د هغې هیلپ والا وایلډ کارډ ماسک د زموږ سره څه شی راځي 0.0.0.255 او دا په ایریا 0 کې اډورټایز کا. بل نیټورک دی زموږ سره هغه څه شی دی 10.0.0.0 دی او دغه وایلډ کارډ ماسک چې کوم دی زموږ سره څه شی 255 او 255 دغه شو اینډ کوي. زه راځم وزل داسې چل کېږي دا به هیلو لګي خو د هغه سټه به ریسپانس نه راځي. ولې به نه راځي چې دې باندې موږ OSPF امپلیمنټیشن کنفیګریشن وغیره چې کوم دی نه دی کړی. زه راځم دا ګورم او سټارټ کیپچر او زه اوکې کوم. بیا د هغې نه پس راځم ورکشارک کې ګورم چې زموږ سره پکې کم کنفیګر ځي او په هیلو کې زموږ سره دننه صحیح. دلته که موږ راشو او دا وګورو دا زموږ سره څه شی دی فریم دی باره او د هغې نه پس چې کوم دی د ایترنیټ فریم دی داسې کنفیګریشن ته که موږ راشو دغه ګورم هیلو پیکټ چې کوم دی هغه ګورو OSPF پیکټ چې کوم دی دا هیلو کله د موږ راشو د دې ان په موږ ته ښایي داسې شی دی OSPF هیلو پیکټ دی. په OSPF هیلو کې که موږ راشو دلته انټرنیټ پروټوکول د آی پی ورژن 4 انفارمیشن دی. په آی پی ورژن 4 کې داسې د آی پی ورژن 4 انفارمیشن لیکي داسې ایترنیټ فریم وغیره انفارمیشن تاسو ته ښایي. خو موږ که راشو دلته پکې اوپن شارټیسټ پاست انفارمیشن ته راځو. دلته زموږ سره څه شی دی هیډر دی د هیلو پیکټ هیډر زموږ سره چې څنګه خبره وکړه به دې کې څه شی ښایي تا ته ښایي چې د OSPF ورژن زموږ سره څومره دی او میسج ټایپ چې کوم دی هغه هیلو د پیکټ ټایپ 1 دی. د دې پیکټ لینث څومره دی د دې سورس راوټر آی پی چې کومه ده د OSPF راوټر آی ډي څه شی ده او دا په کومه ایریا کې دی د بیک بون ایریا ورته ښایي. چیک سم ویلو دا کریکټ دی. اتنټیکیشن ټایپ یې نشته دی. اتنټیکیشن ډیټا وغیره چې کوم دی هغه هم نشته دی. هیلو پیکټ موږ که دننه وګورو نو په دې کې زموږ سره نیټورک ماسک لیږي چې نیټورک ماسک څه شی دی هیلو انټرور لیږي او داسې د هغې نه پس چې کوم دی داسې نور انفارمیشن به د انشاءالله موږ فیوچر کې پیژنو پریارټي لیږي. د هغې نه پس ډیډ انټرول چې کوم دی هغه لیږي او نیکسټ د راوټر ډیزیګنیټډ راوټر آی پی لکه خپل راوټر آی پی ورته ښایي چې زما سره کومه راوټر آی پی ده. ډېر بي ډېر خو په دې کانسیپټ نشته دی خو اني هاو دی خپل لیږي ډیزیګنیټډ راوټر او بیک ډیزیګنیټډ راوټر به انشاءالله موږ په فیوچر کې وایو. داسې د دې نه علاوه چې کوم دی چیک سم وغیره انفارمیشن داسې دی لیږي. دا خبره موږ وکړه چې د سیجل کې دا هر 10 سیکنډ پس هیلو لیږي.
او که زرا شم په دې باندې کنفیګریشن وکم نو دی به هلو هلو ایکسچینج شي بیا به د دې نیبر ریلیشنشپ جوړ شي د دې لپاره موږ راشو سچل بوکو د دې لپاره به راشو کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1 باندې کنیکټ دی د دې لپاره آی پی ایډریس چې کوم دی هغه څه دی 10.0.0.2 255.0.0.0 نو شټ ډاون دا غینه بعد به راشو او دلته به ورته ورکم انټرفیس لوپ بیک 1 آی پی ایډریس به ورته ورکو 172.16.0.1 255.255.0.0 او دا غینه پس به راشم راوټر OSPF اینی ورته ورکولی شي ضروري نه ده چې د دواړو پروسس آی ډي سیم وي لکه یې جربي په شان دی خو ایریا آی ډي زموږ سره پکار ده چې ایریا سیم وي زموږ سره خو زه دلته دا ځکه سیم ساتم چې ماته پته چې په ټول راوټر باندې په پروسس 100 کې ما ایډورټایزمنټ کړی که سبا څه چینجز کوم چې ماته د هر یو راوټر د OSPF پروسس معلومي چې کم پروسس کې ما سپیسیفیک راوټرز نیټورکس ایډورټایز کړي نو چې په هغه سپیسیفیک پروسس نیټورکس کې بیا چینجز کوم نو چې ماته د نیټورک د پروسس آی ډي پته دلته به زرا شمل د بس شور کوم نیټورک او د 000.00255 ایریا 0 کې ما ټول ایډورټایز کړه او که زه اوس راشم دلته ورته لږ صبر وکړم نو دې بس چلو کې نیبر با فاوند کی شو آی پی او OSPF چې کوم دی هغه نیبر ریلیشنشپ وغیرہ چې کوم دی جوړ شو کا شو آی پی راوټ کوم دا OSPF په ذریعہ باندې زموږ سره چلو شو اپډیټس ایکسچینج شو که زدل دراشم د سی شي دي داسې پیکټ وغیرہ د دې پیکټ موږ خبره کاو چې زموږ سره سی شي دي که دا سټاپ کما دلته زموږ سره هلو پیکټ دی بیا هلو پیکټ چې کوم دی هغه ایکسچینج شو بیا DBD لګي صحیح ده دا غینه بس لینک سټیټ ریکویسټ لګي بیا لینک سټیټ اپډیټ وغیرہ چې کوم دی د دې به ان شاء الله موږ لینک سټیټ اګنالجمنت وغیرہ چې کوم دی د دې به ان شاء الله موږ خبره کاو فیوچر کې چې کله موږ د دې دغه وایو د ټایپس میسج ټایپس دي زموږ سره موږ په صرف نن هلو ډسکس کوو چې هلو څه د لپاره جوړیږي سره لپاره ایکسچینج کیږي د نیبر ریلیشنشپ دغه لپاره چې کوم دی هغه لپاره ایکسچینج کیږي نور فیوچر کې به ان شاء الله موږ نور ایکسپلور کوو او که زه راځم دلته اوس ګورم شو آی پی پروټوکولز نو پروټوکول کې ماته ښیي چې کم راوټر دی په هغه راوټر باندې کم پروټوکول دی او دغه پروټوکول پروسس آی ډي ده فلټرینګ وغیرہ لا نشته دی لاندې دی فیوچر کې خبره کوو راوټر آی ډي څه شی ده او میکسیمم پاس بای ډیفالت څومره دي کم نیټورک دی ایډورټایز کوي او دا چې کوم دی کم نیټورک انفارمیشن د سره دی د R1 سره او د ایڈمنسټریټیو ډیسټنس څومره دی څومره ټایم یې وشو چې د سره د نیټورک انفارمیشن راغلي دي اپډیټس لکه څومره و چې څومره ټایم مخکې د سره د اپډیټس ریسیو شوي دي او ډیسټنس چې کوم دی ډیفالت 110 دی دا چینج کیږي هم کدا چې مونږ راشو د راوټینګ ټیبل وګورو او پروټوکولز وغیرہ وګورو راوټینګ ټیبل خو شو آی پی راوټ کې خیتا استا چې دغه سره څه شی دی سره دا نیټورک راغلی د OSPF په ذریعہ باندې OSPF په ذریعہ باندې دا نیټورک دی دا غي د ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دی او دا غي د لپاره څه چل کړي دا غي د لپاره کاست ویلیو دا 2 رایستی دا ولی 2 رایستی دا چې زموږ سره فاسی ترنیټ او فاسی ترنیټ د لپاره 1 رایستی لوپ بیک زموږ سره هم سپیډ څه شي دی هغه هم 100 Mbps نو دا غي د لپاره هم داسي 2 ویلیو راوستي دا نو دا راوټر وای کزه د نیټورک ته زمانه دی زموږ سره څه شي دی کاست ویلیو بس شي کاست ویلیو بل دا 2 او دا چا په ذریعہ باندې ایکسیسیبل دی د دې نیټورک د دې راوټر په ذریعہ باندې ایکسیسیبل دی او دا لپاره ځکه ډیټا لګم نو په کوم انټرفیس به لګم په دې انټرفیس باندې به زه ایگزیټ کوم داسي دا غره بیا د دې نه علاوه کوم غرا شو داسي د R1 دغه ګورو نو شو آی پی راوټ نو بده کې دا موږ ته څه چې زموږ سره یو داسې دغه دی نیټورک دی زموږ سره دغه میجر نیټورک چې کوم دی دا دی او هغه زموږ سره کنیکټ دی او دا غي چې کوم دی یو آی پی موږ ته خولې زموږ سره د دې نیټورک نه یو آی پی راغستې چې زه د دې سره چرته کمیونیکیشن کوم نو بیا پس چل کېږي زموږ سره دا غیر ایڈمنسټریټیو ډیسټنس دا دی داسې او دا غي د لپاره ایکسیسیبل پدی باندې دی او زه ډیټا لګم نو په کم باندې به لګم پدی باندې کزرا شمه پینګ کا 172.16.0.1 دا داسې پینګ کیږي دا غي نه علاوه کزرا شمه د دې ډیټابیس ټیبل وګورو چې دې کې ډیټابیس ټیبل لیا تاسو ته خیمه چې لګا دی راوټر ته د سیچل کې ملټی کاست په 224.0.0 دغه باندې لګي کزرا شمه سٹارټ کیپچر کما هلو چې ګم دی هغه ملټی کاست کوي دا سٹارټ کیپچر کو بیا سٹارټ ورک شار کوم زه تاسو ته خیمه چې دی نه ورته په کم دغه باندې ایډرس باندې دی پیکټ لګي هلو پیکټ په سبا باندې لګي ګوره کله موږ سٹاپ وو
نو هیلو پیکټ چې کوم دی دا په څه باندې ایکسچینج کیږي په 224.0.0.5 باندې دلته د دې انټرفیس چې کوم دی 224.0.0.5 آی پی نه د دې زموږ سره آی پی دا 10.0.0.2 نو دلته څنګه دی ته ریسیو کیږي په 10.0.0.2 باندې موږ خبره وکړه چې کله موږ او اس پی اف کنفیګر کړو دا انټرفیس په خپل باندې اتوماتیکلی چلوي کې یو او اس پی اف ملټی کاست ګروپ جوائن کړي دا ملټی کاست آی پی 224.0.0.5 نو دا 224.0.0.5 ته چار کله ډیټا راشي نو د دغه باندې کوم دی ریسیو کیږي بیا په دې انټرفیس باندې دغه چې موږ راشو وګورو شو آی پی انټرفیس فاسی ترنیټ 0/1 نو دلته موږ وګورو د سره د څه شی ملټی کاست یو آی پی دی جوائن کړی دا آی پی 224.0.0.5 او دا 224.0.0.6 هم دی دغه کړی دا ډیر وی ډیر د پر راځي خو مین آی پی زمونږ څه په کار ده نو د چې چل کړی دی دا دی جوائن کړی دا د دې به ان شاء الله موږ فیوچر کې بیا مخکې خبرې کوو دا زموږ سره سیریل باندې وي نو په سیریل کې بیا څه چل کیږي په سیریل کې دی 224.0.0.5 صرف جوائن کوي که زرا شمه او زه سیریل باندې وګورم 1/1 او دلته هم 1/1 کو او زه سیریل ته یو آی پی ورکوم 11 والا انټرفیس سیریل 1/1 آی پی ایڈریس کو ورته 11.0.0.1.255.0.0.0 نو شٹ ډاون او دا غینه بعد چې کوم دی ایگزیټ کو راوټر او اس پی اف کو او اس پی اف هغه 100 کو او نیټورک ایڈورټایز کم 11.0.0.0 او 0.0.0.255 ایریا 0 کې او دلته راشه مده سیټ ته آی پی ورکم سیریل ته کنفیګر ټرمینل انټرفیس سیریل 1/1 آی پی ایڈریس وته ورکو 11.0.0.2 955.0.0.0 او نو شٹ ډاون دې سیټ ته ایڈورټایز ضرورت نشته ځکه چې ما ټول 0.0 کې ایڈورټایز کړی د خپل باندې اتوماتیکلی ایڈورټایز کیږي خزر اعظم د انټرفیس ګورو چې باندې کې باندې آی پی د شو آی پی انټرفیس سیریل 1/1 چې دا انټرفیس دی موږ ته وخت چې دې کې څه چل کیږي نو دلته موږ وګورو صرف څه چل کیږي دا او اس پی اف موږ په دوه انوایرنمنت کې د انټرنیټ ټیکنالوژي په ذریعہ باندې هم موږ امپلیمنټیشن کولای شو په ډیر ویډیو خبر راځي نو دې ځکه دغه د چې لپاره دغه 224.0.0.6 آی پی چې کومه ده هغه هم دی لکه دغه ملټی کاست ګروپ هم دی جوائن کړی شو آی پی انټرفیس فاسی ترنیټ 0/1 نو دا دی هم جوائن کړی دی به ان شاء الله موږ په ډیر ویډیو کې مخکې بیا خبر وکړو دی د دویم ولې جوائن کړی خو خبره ده چې دا ګروپ دی جوائن کړی دی په دې باندې څومره میسیجز راځي نو دی به دا ایکسپټ کولی شي په دغه انټرفیس باندې د دې نه علاوه که زه راشم او دغه ګورم شو آی پی او اس پی اف ډیټابیس وګورم نیبر ټیبل یې وګورم شو آی پی او اس پی اف نیبر نو په نیبر کې څه شوی په نیبر کې دا وایي چې زما سره یو راوټر دی دا هغه راوټر نیټورک آی ډي دا ده او دغه نیبر زما سره په دوه انټرفیس باندې په سیریل باندې هم کنیکټ دی په دې باندې هم کنیکټ دی که زموږ سره اوس دا په دې دوه باندې نه وي زه دا لرې کوم دی بیا موږ ته صرف یو ښایي دی به څه چل کوي دی به یو ښایي دې ته راشو دی به 40 سیکنډه پورې څه شی کوي هولډ کوي زه راشم کلیر آی پی او اس پی اف پروسیس دی به نیبر ریلیشنشپ واپس جوړ کړي شو آی پی او اس پی اف نیبرز نو په نیبر کې دی څه وایي نیبر کې دا وایي چې زموږ سره څه شی دی یو راوټر دی د هغه نیبر راوټر آی ډي زما سره دا ده د هغه پریارټي دا ده او سټیټ چې کوم دی زموږ سره فول لکه سټیټ دی لکه د دې سټیټ هم زموږ سره مخکې انشاءالله درته دغه کومه د مختلف سټیټس نه تېرېږي چې کله زموږ سره او اس پی اف سټیټ فول نو دی یو بل سره نیټورک انفارمیشن ایکسچینج کولی شي او دا زموږ سره فول سټیټ دی لکه په دې باندې زموږ سره نیټورک چې کوم دی هغه رننګ سټیټ کې لکه مطلب دا چې کمپیوټر څومره دی په دې باندې هغه کمیونیکیشن کولی شي څه مسئلې ورته نه دي خو دې کې زموږ سره مختلف سټیټس راځي نو په هغه سټیټ کې زموږ سره راوټر نو په دې باندې ټریفیک بیا فارورډ کېدی نه شي فول سټیټ زموږ سره د او اس پی اف داسې یو سټیټ دی چې فولي لکه اسټیبلش دی د نیبر ریلیشنشپ د بل راوټر سره او د هغې ډیټ ټایم دا زموږ سره راماینس کېږي د هغه راوټر آی ډي زموږ سره څه شی د هغه راوټر آی پي زموږ سره دا ده او د هغې دپاره که زه پیډ لیږم زما لوکل انټرفیس دا دی داسې د دې نه علاوه که زه راشم او شو آی پی او اس پی اف دغه وګورم دا ډیټابیس ټیبل وګورم په ډیټابیس کې دا ماته وایي چې په ډیټابیس کې څه ښایي ماته
OSPF راوټر آی ډي ښیي خپل راوټر آی ډي خپل دغه دې باندې موږ راوټر آی ډي نه ده کنفیګر کړې ځکه دې دغه راغېستی که زه راشم راوټر آی ډي پې کنفیګر کړم راوټر OSPF 100 او راوټر آی ډي ورته ورکړم 2.2.2.2 ښه دا وایي چې دا به هله اپلای کېږي چې تا کله کلیر آی پی OSPF پروسس کوي زه به راشم یا به وایي دا ریلوډ کوي یا به موږ کلیر آی پی OSPF دغه کوو نو دلته موږ راشو کمانډ ورکړم کلیر آی پی OSPF پروسس او دا به انټر کړم دا به یس کو نو بس به زه راشم دلته ورته کمانډ ورکړم شو آی پی OSPF ډیټابیس په ډیټابیس کې د څه شی ښیي په ډیټابیس کې د اوس ښیي چې زما OSPF راوټر آی ډي دا ده پروسس آی ډي زما دا ده او لینکس چې کوم دي زما ایډورټایز شوي څه شي کې دي په ایریا 0 کې دي زما لینک خپل انفارمیشن راغېستی هغه بل ورسره نه دی راغلی لږ صبر ورته وکړو چې د 1 انفارمیشن ورسره هم راشي نو که زه راشم دلته دا سټاپ کیپچر کو او دا مونږ کلوز کو شو آی پی راوټ OSPF راوټس ورسره ولې رانله او ورسره له شو آی پی OSPF ډیټابیس نو دا ورسره څه شی دی د ډیټابیس ټیبل کې ورسره څه انفارمیشن ورسره دی د یو وجې زما سره یو راوټر دی دلته دا لینک آی ډي ښیي چې کم راوټر دی د هغې څه لکه دغه دی آی ډي ده او کم چا وله دغه انفارمیشن ورکړی لکه یو ورسره د دې سره LSA دا دی بل LSA ورسره دا دی دا LSA وله چا ورکړی دی راوټر ورکړی دی دا بل د سره خپل دی د دې څومره ټایم وشو داسې ټایم وغیره ښیي او دا داسې سیکوینس نمبر ښیي لکه که موږ وینو نو دا R1 ورسره دا LSA کې سره چینجز راغلي دا څو کم سیکوینس نه راغلي دي او چیک سم ویلو وغیره چې کوم دی هغه ښیي چې به دا LSA زموږ سره صحیح دی که نه دی او په دې LSA کې زموږ سره څومره نیټورکس دي نو دا لینک انفارمیشن موږ سره نیټورک ښیي چې څومره نیټورک پکې ایډورټایز شوي دي لکه دا سره یو نیټورک دلته کنیکټ دی یو دلته کنیکټ دی دا زموږ سره ځکه دلته 2 ښیي او داسې ورسره داسې انفارمیشن دی بیا هم ښیي چې بل زموږ سره څه شی دی یو LSA دی د هغه راوټر آی پی ښیي او د هغې ایډورټایز ښیي څنګه چې د دې دا انفارمیشن د ایج وغیره ښیي او که زه راشم دې LSA کې ګوره زه د دې R1 په LSA کې څه چینجز کوم نه دلته به څه چل کېږي دا دغه به سیکوینس به د چینج کېږي که زه راشم کنفیګر ټرمینل انټرفیس لوبیک 1 کم هغه زه شټ ډاون کوم چې څنګه شټ ډاون شي د دې سره په نیټورک کې چینجز راله د یو مخکې ولېږي نو دی به دا LSA خپل ولېږي نو LSA کې به دلته بیا زموږ سره چینجز راځي دلته که بس وګورو مخکې زموږ سره LSA څه شوی LSA کې زموږ سره اټو اوازې نو کو که بیا دا موږ نو شټ ډاون کو دا به 10 سره دغه کوي دا سیکوینس نمبر چې کوم دی دا داسې دغه کېږي نو A څه شی دی دا په هیکزاډیسیمل فارمیټ کې د 0 نه 9 نه پورې A چې کوم دی 10 جوړېږي زموږ سره دا داسې په 0 نه 9 نه پورې دغه کوي د هغې نه علاوه که موږ وګورو چې زموږ سره څومره د SPF الګوریدم څو پیره ایګزیکیوټ شوی دی د لپاره موږ یو کمانډ ورکولی شو شو آی پی OSPF شو آی پی OSPF کې دی ماته ښیي چې زموږ سره SPF الګوریدم څو پیره ایګزیکیوټ شوی دی دلته که موږ راشو او SPF الګوریدم وګورو دا که موږ وګورو SPF الګوریدم څو پیره ایګزیکیوټ شوی دی 4 ټایمز که زه اوس راشم او دغه اپډیټس بیا اپ ډاون کوم نو دی بس چل کېږي چې کله هم چینجز راځي په ډیټابیس ټیبل کې هلته SPF الګوریدم ایګزیکیوټ کېږي او د هغې مطابق چې کوم دی راوټینګ ټیبل ته انفارمیشن راځي نو که زه اوس دلته بیا دا نیټورک ډاون اپ کوم شټ ډاون کوم نو ګوره SPF الګوریدم به دلته زموږ سره د 4 نه 5 ټایمز ته چې کوم دی هغې ته لاړ شي دلته مخکې 4 ټایمز ایګزیکیوټ شوی دی اوس به دا 5 ته لاړ شي شو آی پی OSPF نو که زه راشم SPF چې کوم دی که موږ وینو دا 5 کله هم چینجز په دغه کې راځي نو شټ ډاون په LSA کې راځي په ډیټابیس کې چینجز راځي نو د SPF الګوریدم چې کوم دی ایګزیکیوټ کوي او بیسټ پات راوباسي ډیسټینیشن نیټورک دا شو آی پی OSPF دا اوس 6 ته تللی دغه که موږ راشو دا موږ وینو SPF الګوریدم چې کوم دی دا 6 ټایمز زموږ سره څه شوی دی دا ایګزیکیوټ شوی دی نو دا زمونږ نننی لیکچر و په دې لیکچر کې موږ د OSPF پروټوکول چې کوم دی د هغې موږ بیسک تیوري وویله او موږ پکې سلک معمولي غونده کې کار وکړو سو انفارمیشن هم پکې لکه زده کړو نو دا د دې اولۍ حصه نور لیکچر چې کوم دی دا به د دې فیوچر کې انشاءالله ریکارډینګ کېږي هغې پورې اجازت غواړو الله حافظ